وړی کړه زوی او زوی ورته ویل چې دا فیشن ټوله دنیا خوښوي نو مورې تندي له په لاس ډس ورکړو چې دې له جاړم چې دې د خور رشتې له څوک راشي نو تا خوښوي وړی کړه زوی او زوی ورته ویل چې دا فیشن ټوله دنیا خوښوي نو مورې تندي له په لاس ډس ورکړو چې دې له جاړم چې دې د خور رشتې له څوک راشي نو تا خوښوي